السلام علیکم پښتنو. دا ویډیو په خاصه توګه د هغه مسافرو د پاره ده او د هغه ځوانانو د پاره ده کم چې په سعودي عرب، دوبۍ، قطر، عمان کې پاتې کېږي، خپل نوکری کوي، هلته خپل روزګار کوي او د هغې سره په پارټ ټایم کې غواړي چې خپل بزنس په مخ کې وړاندې بوځي او هغوی ته اضافي پیسې راشي. د دې باره کې دا ویډیو ده او په خاصه توګه د هغه ځوانانو د پاره کم چې په پاکستان کې دننه دي یا په افغانستان کې دننه دي او غواړي چې خپل انکم سیوا کړي، دوی بې روزګاره دي یا هغوی په سکول کې ټیچینګ کوي یا سرکاري نوکر ولې نه وي یا مطلب هسې دا ویم چې خوښ یې تش یې ګرځي او غواړي چې خپل انکم کې څه ناڅه مطلب اضافه راولي، د هغوی دپاره ده. یاد ساتئ دوستانو، نن سبا یوه ګولډن اپارچونټي ده د هغه ځوانانو دپاره چا چې څه لږ ډېر تعلیم کړی وي او ذهني کار کوي. څنګه چې تاسو ته معلومه ده په سعودي عرب او دوبۍ مارکیټ باندې نن سبا ډېر ښه بزنس کیږي د امازون د لارې. زه لږ ستاسو کنسپټ کلیر کوم، ډېر په اسانتیا سره زه تاسو پوهې کوم چې تاسو په دې مارکیټ باندې څنګه کار کولی شئ، آیا راتلل پکار دي نه دي راتلل پکار، څنګه به په دې باندې ته په مخ کې وړاندې ځې، کله راتلل پکار دي کله نه دي راتلل پکار او په څه طریقه سره ته په دې باندې بزنس کولی شئ. یاد ساتئ د ټولو نه وړاندې په سعودي عرب او دوبۍ مارکیټ باندې د LLC کریټ کولو ضرورت نشته. یعنی څنګه چې په US UK مارکیټ کې تاسو LLC کریټ کوئ او په هغې باندې بیا تاسو خپل بزنس کولی شئ، د امازون د لارې تاسو ایز ا سیلر هلته کار کولی شئ. نو په هغې باندې مینیمم که تاسو خپل کلکولیشن وکړئ نو تقریبا د 2.5 لک روپو نه واخله د 3 لک روپو پورې ستاسو اکاونټ رجسټر کیږي. همدغه رنګې په سعودي او دوبۍ مارکیټ باندې اکاونټ د رجسټریشن څه خرچه نه راځي، یعنی فری اف کاسټ بغیر څه پیسو تاسو هلته خپل اکاونټ رجسټر کولی شئ په سعودي عرب او په دوبۍ مارکیټ باندې. بل یاد ساتئ خپل نوکریم جاری ساتئ، خپل کار روزګارم جاری ساتئ، لږ دې طرف ته دی لا پکې ټچ ورکړئ ځکه چې نن سبا مارکیټ ډېر زیات سموت روان دی، ډېر ښه روان دی د سعودي او د دوبۍ مارکیټ په خاصه توګه باندې. هلته څه کول پکار دي، که د چا سره پیسې وي لږې ډېرې یاد ساتئ نو تاسو په هغې باندې انډیویجول اکاونټ کریټ کولی شئ، د لوکل مارکیټ نه پروډکټ راغستلی شئ او هغه په امازون باندې خرڅولی شئ چې لږه ډېره پوهه ستا سره وي، کم از کم چې تا سره پوهه نه وي بیا په هغې باندې کار نشئ کولی او پوهه تاسو اوس هم حاصلولی شئ، په دې کې داسې څه غټې خبرې نشته. دویمه که ستاسو سره پیسې نه وي نو تاسو په هغې باندې FBM هم کولی شئ، یعنی پروډکټ مختلف ځایونو کې تا ته معلوم دي، راشه په خپل اکاونټ باندې لیست کا چې څه ټایم کې اډر راځي هغه د هغه ځای نه راخله او په مخ کې وړاندې هغه کلاینټ ته یا هغه کسټمر ته رسول دي. نو په هغې کې تا ته خپل کمیشن میلاویږي، یعنی په مارکیټ کې په څه ریټ کې میلاویږي هغه تا ته میلاو شو، په مخ کې وړاندې دی په امازون کې په کلاینټ په هر څومره پیسو باندې خرڅ کو بقایا تا ته پیسې میلاویږي. اوس یاد ساتئ چې د دې کې د څومره پیسو ضرورت دی. نو تاسو چې په دې کې اکاونټ کریټ کړی وي او تاسو د امازون د لارې کار کوئ، یاد ساتئ په امازون کې 2 قسمه اکاونټس دي، په سعودي دوبۍ مارکیټ باندې هم همدغه رنګې په US UK مارکیټ هم. په سعودي دوبۍ مارکیټ باندې چې څنګه 2 قسمه اکاونټ دي، یو دی بایر اکاونټ، یعنی هغه سړی چې هغه اغستل کوي هغه به هم یو اکاونټ کریټ کوي، د هغه نه د موبایل نمبر یا جیمیل اکاونټ په هغې باندې دی اغستل کولی شي. بل دی سیلر اکاونټ، نو په سیلر اکاونټ باندې هغه اکاونټ کې ته خپل لیسټینګ کولی شي، خپل پروډکټس خرڅولی شي. نو که چېرې ته د امازون د لارې په خرڅولو په سوچ راځې ته به امازون سیلر سنټرل اکاونټ کریټ کې. یاد ساتئ دغه اکاونټ کریټ کېږي څنګه، بیا مخکې پوهې کومه ډېر په اسانه سره. هغې کې ستا که تاسو په پاکستان کې پاکستاني شناختي کارت پکار دی، همدغه رنګې د بینک سټیټمنټ پکار دی. بینک سټیټمنټ څنګه پکار دی چې هر یو بینک وي خو چې د هغې کم از کم د 3 میاشتو نه واخله تر 6 میاشتو پورې هغه بینک سټیټمنټ پکار دی. د هغې سره که تا سره د بینک سټیټمنټ نه وي نه یا پې ته انسټال که د هغې سټیټمنټ باندې هم ته مطلب خپل اکاونټ کریټ کولی شي. همدغه رنګې ATM کارت پکې لګي یا مطلب ماسټر کارت ورته تاسو ویلی شئ، هغه ماسټر کارت هم پکې پکار دی ځکه چې یو ځای کې هغوی مطلب غواړي هغه چې مخکې تاسو پروسیډ کړئ نو په مخکې وړاندې تللی شئ. اوس شناختي کارت کم پکار دی پاکستاني، ځکه چې پاکستان ته د امازون سیلر سنټرل اکاونټ کریټ کولی شي او په هغې کار کولی شي څنګه چې زموږ شاګردان لګیا دي، موږ په خپله باندې لګیا یو. اوس یاد ساتئ په سعودي دوبۍ مارکیټ کې دې نه وړاندې ما خبر کړو سمارټ کارت پکار دی کوم چې انګلیش والا دی. او که ته په سعودي کې او یا په دوبۍ کې نو یاد ساته دوبۍ کې پرابلم الان وخت نشته، خو په سعودي عرب کې که تاسو په اقامه باندې اکاونټ کریټ کوئ نو ستاسو نه کمپنی رجسټریشن غواړي یا CR ورته تاسو ویلی شئ. نو هغه تاسو په اقامه باندې که چا کریټ کړي وي نو هغه بند شوي هم دي پکې زیاتره اکاونټس، او چې کله تاسو په پاکستاني ډیټیلز باندې اکاونټ کریټ کوئ نو پای کې پرابلم نه وي، هغې باندې دا د ټول خلک کار کوي. د اوسه پورې داسې څه آفیشل خبر نشته د امازون د لارې چې یاره موږ د اکاونټ بندو چې یاره یا د پاکستان په ډیټیلز باندې یا په بل ځای باندې چې په اقامه باندې جوړ شوي دي نو هغه امازون نه دي بند کړي، بلکې هغه سعودي عرب حکومت په خپله باندې بند کړي
CR غواړي مطلب چې کومه رجسټریشن دی چې هغه ته اپلوډ کړل هغه ته نو ستا اکاونټ دوباره ری ایکټیو کیږي. دوباره راځو که په سعودي عرب دوبۍ مارکیټ باندې تاسو کار کول غواړئ د امازون د لارې مینیمم څومره انویسټمنټ تاسو کولی شئ. په دې خبره باندې ځان پوه کړئ په امازون کې داسې کار کول یعنی داسې دا هغه اکاونټ نه دی چې هغه ته پیمنټ وکړو سبا به راپاسې یا به دې $2 ګټلي یا به دې 3 ګټلي یا به دې 10 ګټلي. هغه داسې دی لکه فرض کا زما سره دا یو پروډکټ دی دا پروډکټ مارکیټ کې اغستل دی په لوکل مارکیټ کې یا د چاینا نه ته اغستې شي یا د پاکستان نه هم ته لیږلی شي او هلته بیا دا پروډکټ باقاعده ویر هاوس ته ځي. الته ویر هاوس یعنی د امازون ګودام به تاسو ته ویم الته چې دا لاړلو چې سټیم په دې باندې اډر راشي د امازون دغه سرویسز امازون ورکوي الته چې کوم خلک کار کوي دا پروډکټ راچوتوي او کسٹمر ته رسوي داغه نه دغه پیمنٹ ریسیو کوي یا مطلب هغه آنلاین پیمنٹ کړي یا کیش آن ډیلیوری دی وکي خپل کمیشن تی واخلي هغه ته وي FBA چارجز صحیح ده چې تاسو کیلکولیشن وکي تقریبا هغه 30% FBA چارجز دی یعنی په سلو کې 1.5 روپۍ چې دی دا امازون د FBA چارجز اخلي او دا پروډکټ به باقاعده ته اخلي. خو دویمه خبره یاد ساتئ په امازون کې تاوان هم شته. تاوان پکې څنګه دی یاد ساته چې په یخنۍ کې ته د ګرمۍ سامان خرڅې او په ګرمۍ کې ته د یخنۍ سامان خرڅې نو ته به په دې کې تاوان کې بل چې تا ته آیډیاز نه وي یعنی آیډیاز پکار دی چې ته د هر پروډکټ ریلیټډ چې کوم انفارمیشن دی د هغې باره کې تا ته معلومات وي چې دا په ورځ کې څومره پیسه خرڅېږي د دې BSR څومره دی ریټینګ څنګه دی ریویو مطلب څومره ده د هغې حوالې سره چې ته د دې نه خبر نه نو ته به په دې کې تاوان هم کې یعنی زه تاسو ته وایم که چېرې تاسو په امازون باندې کار کول غواړئ په سعودي دوبۍ مارکیټ کې نو د دې دپاره به تاسو څه ناسه زده کړې کوئ چې کله تاسو زده کړي وکړئ په دې باندې به مخکې وړاندې ځئ ادروایز چې تاسو زده کړه نه کړي نو تاسو به هر قسمه پروډکټ اخلئ او هغه به خرڅول د هغې به مخکې خرڅول غواړئ او بعضې وخت کې به ستا انوینټري خرڅېږي نه وجه دا ده چې تا ته معلومات نه و ته ډایرکټ راغللې او تا واغستلو مخکې خرڅول غواړې هغه به بیا ته په تاوان خرڅې ځکه چې تا ته خو د هغې باره کې علم نشته نو علم حاصلول په دې کې ډېر زیات ضروري دی او یقین وکړئ چې ډېره کافي فایده په دې کې کېږي که چېرې تاسو په صحیح معنو باندې په دې کې کار وکړئ که هغه سعودي عرب مارکیټ دی که هغه دوبۍ مارکیټ دی همدغه رنګې به زه به تاسو ته نوې نوې انفارمیشن در کومه ریلیټډ سعودي عرب او دوبۍ مارکیټ باندې چې تاسو په دې باندې څنګه کار کولی شئ څنګه نه شئ کولی نو پاکستان کې دننه به تاسو ناست یې په سعودي او دوبۍ مارکیټ باندې تاسو په مخ کې وړاندې کار کولی شئ. همدغه رنګې زه په خپله باندې د دې ټریننګ هم ورکوم مختلف ویډیوز به تاسو د دې نه وړاندې زما کتلي وي سکسس سټورۍ هم زه شیر کوم د مختلف شاګردانو بعضې وخت کې خلک پوښتنه کوي چې یاره ستاسو سکسس ریشو څومره ده نو زه هغوی ته وایم چې کله 90% شي کله 60% شي همدغه رنګې کله 50 شي کله 40 شي او کله 10 شي وجه دا ده چې څومره سټوډنټس راځي بعضې سټوډنټان زده کړه کوي بعضې مطلب هغوی سره ډاکومنټس نه وي تاسو ته وایي چې یاره ډاکومنټس پای کې ضروري دي ضروري څنګه دي چې یاره ستا شناختي کارډ پکار دی د بینک سټیټمنټ پکار دی د بینک سټیټمنټ نه د نیا پی سټیټمنټ دی هغه تاسو په 2 منټو کې تاسو اکاونټ کریټ کولی شئ 2 ورځو کې بیا د هغې رجسټریشن کېږي په هغې باندې ټرانزیکشن وکړئ د 8 ورځو ټرانزیکشن چې تاسو وکړئ د هغې بینک سټیټ باندې هم تاسو کار کولی شئ داسې مختلف په دې کې نور څیزونه دي چې هغه موږ الریډي لګیا یو په دې مارکیټ پلیس باندې کار کوو همدغه رنګې تاسو ته معلومه ده په تیمرګره کې زما یو برانچ دی بټخیله کې زما یو برانچ دی الحمدلله ډېر زیات خوشحاله یم زما چې څومره هم شاګردان دي دا ویډیو زما ګوري الحمدلله د زړه د خلاصه خدمت کوم څه چې په ویډیو کې ویم هغه زه کوم او پریکټیکلی کوم او بل زمون کلاسز چې دي هغه پریکټیکل دي درېیمه خبره به بله زه تاسو ته وکړم یاد ساتئ داسې نه چې یاره تاسو ټول وخت امازون له ورکوئ چې یاره تاسو په امازون کې 40 ګنټې لګي دا پارټ ټایم جاب دی چې ته په دې کې لږ ډېر روزګار کوي چې بیا کله تا ته پته ولګېده چې بالکل زما د جاب نه یعنی زه کوم روزګار کوم د هغې نه په دې کې ما ته فایده ډېره زیاته ښکاري بالکل موسټ ویلکم ته دې ته بالکل راتلی شي فل ټایم ته په دې کې کار کولی شي ایز ا سپلایر چاله کار کولی شي ایز ا ورچوال اسسټنټ چاله کار کولی شي همدغه رنګې هانټینګ ته کولی شي ډېرې زیاتې لارې دي پکې تی څنګه کې دا ستا د سوچه پورې خبره ده ته پکې څه کول غواړې یعنی بغیر انویسټمنټ هم ته به دې کې کار کولی شي او د انویسټمنټ سره هم همدغه رنګې که تاسو وسوئ چې به دې کې به مینیمم انویسټمنټ څومره نو تاسو د 10,000 نه هم سټارټ اخیستی شئ 10,000 که تاسو د دې کلکولیشن وکئ نو د 115 نه واخله د 140 ریاله پورې تاسو د دې نه سټارټ اخیستلی شئ دا څومره ګټي دا ډیپینډ کوي چې ته کوم ټایپ مطلب پروډکټ باندې کار کوي هغه د کمې کیټګرۍ پروډکټ دی نو د هغې حوالې سره بیا ته په مخ کې وړاندې تللی شي خو زده کړه یې ډېره زیاته ضروري ده بغیر زده کړې راتلل
په دې کې ناکامي ده. ظاهره خبره چې کله ته یو څیز د یو څیز باره کې تا ته معلومات نه یو ته راځي یاد ساتئ دا هغه ویب سایټ نه دی چېرې ته هغې ته پیسې وخېجو $200 $300 او سهار مطلب بره لاړلو ښکته لاړلو مطلب دا یو فزیکل تاسو ویلی شئ چېرې پروډکټ اخیستل دي لیږل دي هغه خرڅېدل دي خرڅېدو نه بعد تا ته خپله اندازه لګېدی شي چېرې به زه فایدې طرف ته روان یم که ګټې طرف ته روان یم زه فایدې طرف ته روان یم او که نقصان طرف ته روان یم. دا به یو وړوکې غوندې کې ویډیو چې ستاسو مخې ته مې کېښوده انشاءالله نور ویډیوز به هم د دې ریلیټډ موږ کوو څومره هم چې پښتانه دي پکار دی چې یاره آنلاین زده کړي وکړي دوره ډېر زیات بدل دی پکار دی چې تاسو د نوي دور زده کړي وکړئ او په مخ کې وړاندې لاړ شئ انشاءالله کامیابي به هم ستاسې وي. یو جهان مننه.